اوکے بسم الله الرحمن الرحیم د مخکې دینه مخکې چې کوم لیکچر کې فرست لیکچر چې کوم وکنه دا هغه لینک دا دی صحیح ده اکی منګه ګرامر سٹارټ اغسته فرست لیکچر نن به مونږ چې کوم د سبجیکټ الریډي مونږ ډیسکس کړی دی صحیح ده سبجیکټ مونږ الریډي ډیسکس کړی دی نو پریډیکیټ ډیسکس کوو صحیح ده نو سبجیکټ ته ویل شي when we make a sentence کوم سنټنس جوړو we name some person or thing مونږ د یو شی له نوم ورکو صحیح ده یو شی یو پرسن له thing له نوم ورکو او د هغه په باره کې say something about that person مطلب دا زوګه مکنه he goes to school دلته ګوره زموږ سره دا he چې کوم دی کنه دا زموږ سره یو she's name دی صحیح ده دا pronoun دی دا یو noun دی صحیح pronoun دی او دې په باره کې موږ ویل he په باره کې موږ دا خبره وره هغه چرته ځي اسکول ته ځي نو دې پارت ته چې کوم دی سبجیکټ ویل شي چې کوم شي په باره کې موږ خبره کوو او کومې خبرې چې کوو هغه ته به موږ څه predicate لکه داسې زویم چې احمد is a very nice boy صحیح ده کنه نو موږ د احمد په باره کې خبره وکړه د احمد زموږ څه شو احمد زموږ څه سبجیکټ شو دا کومې خبرې چې موږ وکړو دې ته ویلی شي چې predicate اوکې اوس د دې نه علاوه راشي دې ته دا explanation د پړ تاسو just read هم کولی شي او دې مطلب سره زده کوئ in other words we must have a subject موږ سره یو subject to speak about چې کوم په باره کې موږ به څه وایو and we must say or predicate something about a subject مطلب زموږ سره یو شی یو ټاپک به زموږ سره سي اته سبجیکټ دی دا په باره کې موږ څه speak کوو یا څه خبرې کوو هغه speaking چې کوم خبرې موږ سبجیکټ حواله سره کوو ته ویل شي predicate صحیح ده او د کوم شی په باره کې خبرې کوو هغه ته ویل شي subject صحیح ده وګوره hence every sentence has two parts hence sentence two parts the part which names the person or thing are we speaking about چې کوم شی په باره کې موږ خبرې کوو هغه څه ویل شي هغه subject ویل شي subject of sentence صحیح او چې کوم خبرې کوو which tells something about a subject صحیح this part is the part which tells something about the subject about a subject نه ته هم predicate ویل شي صحیح دا تاسو ته clear دی the subject of sentence usually come first subject مطلب اکثر چې کوم دی تاسو first راځي sentence خو کله کله داسې کی after predicate هم راځي لکه زوم ګوره here comes the bus نو موږ خبره چا کو د بس حواله څخه خبره کوو چې کوم شي حواله څخه خبره کوي هغه ته به موږ څه وایو هغه موږ وایو subject صحیح ده او چې کوم څه وایو هغه ته موږ چې کوم څه وایو د subject په حواله سره څه ویل شي predicate نو here comes تاسو predicate صحیح ده او د چې څه حواله سره خبرې کوي هغه ویل شي subject imperative sentence کې چې کوم دی subject چې کوم دی موږ left out کوو ولې دا اصل کې head understood خبره زوی مکنه چې sit down نو sit down به یو کس ته وایم کنه مطلب د څه وی چې کس په موږ already understood چې کوم کس ته خبره کوي نو subject already you چې کوم تاسو چې understood خبره ده د یو کس ته لکه مطلب یو کس ته سره کلی ګلاس واټر نو اوس هغه دا کس ته سي دې کس ته سره ګلاس اپ واټر نو دې کس ته به تاسو وی thank you دا thank you ته چاته ویل ته د یو ته ویل یو ته understood دی چې تاسو ذکر نه کوئ صحیح اوس راشي parts of speech کوم دی کنه زموږ سره main parts of speech سوري بعضی بوس کې چې کوم دی 8 دي ځکه کې 9 دي او زموږ سره main چې کوم دی هغه څه دي هغه زموږ سره 7 دي سوري 7 parts of speech یو کې چې کوم دی تاسو راځي noun دویم تاسو دی pronoun third number تاسو دی څه verb 4 number باندې adjective 5 number adverb 6 number preposition and 7 number conjunction اوس دا باقي چې کوم دی کنه in addition to 7 part of speech there are several other grouping of words that do not neatly fit into one مطلب specific category کې نه fit کیږي هغه موږ دی इसलिए मतलब article terminal gerunds and interjection اوس ګورم هغه څه وجه کې بیسیک وجه دا ده
چې many of these share characteristic with one or more of the 7 primary category مطلب دا چې دیو څه کوي دی دا کوم چې موږ بهر کړی دي په پاړه سپیچ نه دا د 7 category کې څه کوي characteristic share کوي for example determiner چې کوم دی are similar in a many ways to adjective determiner چې کوم دی دا په ډېر طریقو په سره چا سره مشابهت ساتي د adjective سره ساتي but are not completely the same خو دا دواړه completely same نه دي مطلب هغه دغه ساتي ده similarity ساتي دي چا سره adjective سره خدا دا هغه په شان ته most particle چې کوم دی هغه identical to an appearance to preposition particle چې کوم دی appearance کې چا په شان راځي preposition but have differing grammatical function اوس ګور determine او adjective چې کوم دی دا څنګه په کوم بیس باندې similarity ساتي ګور determine چې کوم دی both have modified noun or مطلب دوه کار سره adjective تعریف دره چې دا څه کوي modify کوي noun or pronoun so a noun phrase لکه شانت چې determiner هغه څه کوي modify په دې کې main differences دا دی چې determiner چې کوم دی کنه هغه place کیږي before noun او دا هغه کار څه کوي هغه introduce them to the our audience مطلب دا دی چې د noun نه مخکې چې تر دلته زموږ سره determiner راځي څه دی کنه ابه noun راشي او دا determiner چې کوم دی دا د noun څه کوي دا introduce کوي څه کوي introduce کوي چاته introduce کوي audience مطلب دا چې کوم users دي څه دی کنه کوم کس ته چې خبرې کوي اوسه audience څه لکه څنګه زوما the dog is barking too loudly the dog دا noun دی او دا determiner څه کوي دا یې تاسو introduce کوي is barking too loud مطلب دا ډاګ چې کوم دی دا barking یا she didn't like the music چې کوم تاسو کې دستا څه شو determine شو او music تاسو څه introduce see we are going to the hospital موږ هسپتال ته روان یو so دی چې کوم دی the hospital دی تاسو چې determine اوس د adjective چې کوم هغه د شان تاسو د noun نه مخکې راځي خو دې هغه modify کوي noun modify کوي خو څنګه modify کوي دا هغه modification طریقه لګي بدل هغه څنګه adjective modify noun by providing further detail about مطلب دا modify کوي خو further detail هم سو لکه زوم a cool guy دا cool څه شي دا adjective دی ځکه دا noun څه کوم modify او دا cool چې کوم دی دا څه کوي دا further یا provide کوي څه شي further detail about noun or دلته noun څه دی guy حواله سره کوي further information راکوي اوس راشي مطلب دې دوه کې فرق څه شي فرق دا شو چې determine چې کوم دی determine دا د noun نه مخکې یو خبره second دا just introduce کوي مطلب دا book دا pencil لکه د څه کنه زموږ دلته دا music یا specific music د اشاره کوي modify the hospital هغه هسپتال لیکل او the hospital دې څه introduce خدینه علاوه چې کوم د استاد راځي adjective کې بیٹا دې کې د سګین دی چې adjective هم تاسو کې modify کوي نه او دا چې کوم دی before noun راځي خو دا before noun چې کله راشي ته په دې طریقه ماډي کوي چې هغه example په دغه کې چې کوم دی په noun د noun په معنی کې د اضافه کوي information further information لکه د سیوم کنه cool guy یو دا خبره چې او زه د سیوم د guy چې نو د guy چې کوم دا determine او cool guy مطلب دا further information د guy حواله سره چې دا person is cool دې ته ویل شي adjective so دغه وجه determiner چې کوم دی هغه some characteristic شي کوي د چا سره د adjective سره د دې وجه موږ دا اوس ګورل تر راځي preposition راشي preposition commonly دا preposition commonly چې کوم دی followed مطلب دا دی چې دلته تاسو preposition چې کله راشي کنه preposition چې کله تاسو راشي نو preposition نه بعد تاسو بیا noun phrase راځي مطلب noun phrase څه کیږي follow کوي second یا به چې کوم تاسو pronoun follow او یا به د verb ing form څه کوي ing form of
word به فالو کړي صحیح اوس ګور دلته موږ څه جملې ورکړي دي the last time I saw him he was walking down the road نو دا ستاسو څه شی دی دا ستاسو دی noun phrase صحیح ده او دا ستاسو څه شو down ستاسو څه شو preposition followed by noun phrase لکه شاندار example دی the cinema the flight in 1990 in this دلته راځي to me دا ستاسو pronoun دی so preposition followed by pronoun اوس particle چې کوم دی particle د دې نه لږ مختلف دی particle words a particle دا داسې یو word دی دا چې normally شي دا adverb وي normally شي adverb او دا موږ څوک added to our دا موږ د ور سره add کو نو هغه څه جوړ کړي to form a phrasal verb یو phrasal verb اوس ګوره he looked up دا ستاسو شی particle دا تر څه add کو د verb څه شي ستاسو look سره add کړو look سره څه کو add کو دې ستاسو شی کو دې ستاسو جوړ کو phrasal verb ستاسو ځکه دا phrase دی group of word دی او دې کې کوم دی ته ویل شي phrasal verb the word phrase دی صحیح اوس دا چې کوم دی the plane took off نو اوس ګوره دا up چې کوم دی دا ستاسو څه دا particle دی او دا particle چې کوم دی دا تر چا سره add کو د took سره took څه شي دی verb او دې نه څه جوړ شو دې نه جوړ شو تاسو phrasal verb took off صحیح نو دیز کې دیز دا preposition نه preposition نه بلکې particle دی صحیح کنه نو مونږه په حال چې کوم دی ډسکس کړل جست introduction چې یار کوم شیز کوم parts of speech زموږ سره او دا کوم چې parts of speech مونږه particle article determiner دا مونږ درې کړي وجه څه صحیح